تاسو له دا وخت یو افسوسناک خبر درکو د پیښور د ډزو په یو پیښه کې یو تن په حق رسیدلی دی او یو جوبل شوی دی. دا تفصیلاتو تر مخه د پیښور صدر سیمې ایف جی سکول سره نږدې د موټرسایکل سورو په ډزو دوه کسان جوبل شوي دي. د زرعي وینا ده چې په موټرسایکل سورو وسلوالو ډزې کړي دي چې له امله یې ګلستان نومي تن په حق رسیدلی دی او مشال ولید جمال جوبل شوی دی. جوبل شوی تن د علاج لپاره پیښور مقامي هسپتال ته منتقل کړی شوی دی. تاسو له دا وخت یو افسوسناک خبر درکو پیښور د ډزو په یو پیښه کې یو تن په حق رسیدلی دی او یو جوبل شوی دی. دا تفصیلاتو تر مخه د پیښور صدر سیمې ایف جی سکول سره نږدې د موټرسایکل سورو په ډزو دوه کسان جوبل شوي دي. د زرعي وینا ده چې په موټرسایکل سورو وسلوالو ډزې کړي دي چې له امله یې ګلستان نومي تن په حق رسیدلی دی او مشال ولید جمال جوبل شوی دی. جوبل شوی تن د علاج لپاره پیښور مقامي هسپتال ته منتقل کړی شوی دی. پیښور د ډزو په یو پیښه کې د یو تن په حق رسیدلی دی او یو جوبل شوی دی. دا تفصیلاتو تر مخه د پیښور صدر سیمې ایف جی سکول سره نږدې د موټرسایکل سورو په ډزو دوه کسان جوبل شوي دي. د زرعي وینا ده چې په موټرسایکل سورو وسلوالو ډزې کړي دي چې له امله یې ګلستان نومي تن په حق رسیدلی دی او مشال ولید جمال جوبل شوی دی. جوبل شوی تن علاج لپاره د پیښور مقامي هسپتال ته منتقل کړی شوی دی.